بسم الله الرحمن الرحیم درنو لیدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو خدای دې کړی تر دې دمه بیا هم روغ جوړ خوشاله د خبرونې سره اوسې قدرمن لیدونکو زموږ د خبرونې نننې موضوع د اسلام اوایل ته ځانګړې شوی په دې خبرې کو چې مدینه منوره ولې د هجرت لپاره انتخاب شو لومړنی کارونه د رسول الله صلی الله علیه وسلم په مدینه منوره کې څه همدارنګه دې ترازو چې نبی علیه السلام هلته څه ډول اداره جوړه کړه او مهمه پوښتنه چې نبی علیه السلام چې هجرت کړی و بیرته خپل اصلي وطن مکې معظمې ته ولې راستون نه شو د دې پوښتنو د ځواب ویلو لپاره راسره په سټوډیو کې قدرمن میلمه دی شیخ الحدیث عبدالباری مدني صاحب راسره دی کور دې ودان مې چې له ځانه سره لرو کولی شئ د تل په څیر نن بیا هم د خپلې خپرونې سره اړیکه ونیسئ او د خپلو پوښتنو ځوابونه ترلاسه کړئ شیخ صاحب راغله سټوډیو مو شیر کړل راشه خوشحالی مناسب شه د ټول هیوادوالو سره تاسو ته قدرمن لیدونکو ته السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ شیخ صاحب لومړنۍ پوښتنه مو همدا ده کوم چې موضوع ده چې مدینه منوره ولې د هجرت لپاره انتخاب شو الحمد لله رب العالمین خلق الانسان من طین والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه أجمعين باليقين ما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن أهل المدينة مرضوا على النفاق لا تعلمهم نحن نعلمهم سنعذبهم مرتين ثم يردون إلى عذاب عظيم صدق الله العظيم صدق رسوله نبی الکریم الامین و بعد اولا دا چې زمون خکله پیغمبر رسول اکرم صلی الله علیه وسلم عاقل الناس او خيار او مدبر شخصیت او د ټول انسانیت راهنما هر کړنه زمون امتیانو لپاره یو درس دی بله یعنی دا به وایو چې نبی کریم علیه السلام هر قدم او هر دم هر نفس دا د تعلیم یوه بیلګه ده د دې لپاره چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم رسالت دا نه ختمیدونکې رسالت او تر قیامت پورې نو د خپل امت دپاره دا سکړنې پرې خودي چې د هغې په تعقیبولو سره د سعادت او د خوشحالی هغه ټول وسایل الله پاک دی امت ته برابر دی نبی کریم صلی الله علیه وسلم اصلی اوسیدونکی د مکه معظمه دی او بیا چې الله پاک جل عظمته ډیر لوی مسؤلیت ټول انسانیت ورته وسپاره نو د ښه جوړښت دپاره د ښې زندګۍ دپاره د خوشحاله ژوند دپاره نبی علیه السلام دا انتخاب او داسې کړنې به کولې چې اوس ورته تاریخ ګوته په غاښت نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې دیارلس کاله د عقیدې اصلاح وکړه مثلا لکه مونږ په جومات کې د خپل کور کلي خلک ماشومان عقیدوي درس ورکو د چا بند دی په امت د چا نو نبی کریم علیه السلام داسې د صحابه و د پاره استاز او معلم چې کله د دوی عقیدې اصلاح شو نو وروسته بیا ضرور دا و چې څنګه باید داسې څوک وروزي چې هغه د راتلونکي دپاره د امت رهبر او مشر پاتې شي نو لومړی د نبی علیه السلام دپاره دا ډیره اهمه وه چې اسلامي ټولنه خو جوړوم خو داسې یو عراضي ورته پکار ده داسې یو منطقه او علاقه پکار ده چې هلته د اسلام دعوت او وړانګې ډیر زر وځلیږي او وسعت پیدا کی او خپرې شي دې کې دوه اهم بعدونه دي د انتخاب د مدینې منورې لومړی خو الله پاک جل عظمته دا ورته خوښه کړې وه په تورات کې په مخکنیو کتابونو کې دا ذکر و چې آخري پیغمبر به مدینې ته هجرت کوي یو خدا چې دا باید شوی وی دویم بعد دا دی چې مدینه منوره د جغرافیې
لنظر مرکزی موقعیت لري اهمیت لري او نبی علیه الصلاة والسلام خود علوم و خزانه وا نو په ډیر تدبیر سره اگر کې چې لومړی هجرت حبشی ته شوی د افریقې د ایتوپیا علاقې ته چې اوس کوم وړوکی او هیواد دی د افریقې په حدودو کې هلته چې دوه البته دوه هجرتونه حبشی ته وشو خو حبشه یا افریقې موجوده ایتوپیا داسې یو څه نه وه چې هلته دې د مختلفو علاقو د خلکو راتګ ممکن وي حتی اوس څوک افریقې ته سفر نه کوي ځکه د جغرافیې په حساب باندې هغه داسې یو څه کې موقعیت لري چې د زراعت او د معدن او د قافلو د تجارت دپاره مساعد او برابر ځای نه دی مدینه منوره مرکزیت داسې چې د شام چې ډیر اوسیدونکي تجاران او د یمن عام تجارتي لارې هغه په مدینه منوره باندې راتلې رسول الله صلی الله علیه وسلم خو داسې تدبیر نه کار واخیست ځکه هلته چې اداره جوړی نو هم پکې دا اقتصادي بخش او نبی علیه السلام دې ته ډیر نظر کو د صحابه او رغبت به د اقتصاد نه بل طرف ته بوته خو عملا کار دې د پاره کو چې مسلمانان به ډیر پیاوړی قوي اقتصاد ولري هغه مرکزیت صرف مدینه کې انتخابېده وجه پکې دا وه چې د قافلو د تګ راتک یا داسې چې یو تجارتي لکه مثلا اوس چې په فرعي مصنوعي ډول باندې دوبۍ ده چې د هر ځای نه ورته تي اگر خپله دوبۍ چې نه لري خو یو تجارتي مرکز دی چې دا ټولې سره تړلې دي هغې وخت کې د کراچۍ د بندر نه اوسنی کراچۍ چې کومې وچې میوې او کوم د عطرو قیمتي د اسباب چې راتلل معدن او د خوراکي موادو ځکه هند په هغې وخت کې د زراعت یوه لویه ډېر لویه خزانه او سرچینه وه په دې معنی چې آدم علیه السلام همدلته راښکته شوې دا به چې د اردوبیل د چې اوسنی کراچۍ ده دې ځنه چې دا راتلل نو بیا د مدینې یا د جدې حدودو ته یا د بهر غاړې ته ډېر په اسانه رسېده چې هغې ځنه بیا قافلې انتقال کړي نو دغه تدبیر یا د ابوبکر صدیق رضی الله عنه سره د مشورې په اساس چې ځکه دا خو داسې یوه چې نبی علیه السلام عالمي پیغمبر و حتما به هلته خلک راغونډېدل یو لوی لکه دا اوس چې ګورو لوی کاروان به حرکت کوي دې ځنه نو یو په دې وجه باندې انتخاب کړ بل دا چې خپله د مدینې اوسیدونکي د غیرت او د استقامت یوه ټوټه وه او دا ډېر اهم چې خلکو کې استقامت ډېر مهم دی مثلا ته غواړې چې یو ځای کې خپل کاروبار شروع کړي نو ګورې چې کوم ځای خلک د امانت والا خلک دي کاروباري خلک دي او د اعتماد والا خلک دي نو خپله کمپنۍ عمل ته جوړه نو او بل وجه پکې اهم پکې همدام وه چې د مدینې منورې خلک د تاریخ په اوږدو کې او دا طبیعي مسله ده چې کوم خلک د آبا او اجداد و نیکونو نه ډوډۍ مار خلک پاتې شوي وي غیرتي خلک پاتې شوي په اولادونو کې بیا هغه اثر وي نو د مدینې منورې خلکو په امانت او په ضیافت یا میلمستیا کې لوی او عظیم نوم درلود او تاریخ او دا ډېر اهم وی ځکه چې کم کله کور حجرې لري او کم کور کله چې غیرت لري نو هغه نه خرابېدونکي وي د حجرو والا خلک نه خرابېږي دې کې شک نشته نو که چېرته موږ د مدینې قدیم تاریخ ته ورشو حتی په اطلس کتابونو کې چې کوم تصویري دي هلته به د پخوانیو مشرانو د مدینې منورې حجرې وګورې په نقشو کې چې دا خرما د ونې لاندې هغوی خپله حجره جوړه کړې او چې میلمستیا یې کوله دې دا ډېر اهم دی او دا الحمدلله په افغانانو کې خو ډېر زیات حجرې خو نیکونه راپاتې دي او دا د فخر ځای دی دا د افغانانو لپاره فخر دی چې موږ د صحابه و سره د مدینې د خلکو سره په دې کې ډېر نږدې پاتې شو نو دا یې بله وجه وه چې هلته د غیرت او د میلمستیا او د امانتدارۍ خلک موجود و څلورمه وجه پکې دا وه چې د جنگی لحاظ نه د مدینه منورې دا موقعیت استراتیژیک
یعنی دا معنی کچیرته څوک راضی په مدینه باندې حمله کینو دفاع ډیر اسانه و هغه دا معنی کله چې مونږ د مدینه منورې پخوانی جغرافي ته ورشو نو د مدینه منورې شمال طرف ته د احد ډیر اوچت غر دی چې هلته هغه وخت کې چې کوم جنګي اسباب د اسب راوړېدل ډیر مشکل و د اوښ راوړېدل ډیر مشکل و چې هغه ثقیل و ثقیله سلا وه د پیادل خلکو دپاره خو ډېر ځکه مشکل و چې احد غر په خپله اوبه نه درلودې او شاته یې اوبه نه وې نو د یو چا دپاره په دومره غره راختل او بیا دلته مقابله کول دا ممکن نه و دا طرف خو بند و په دې درې طرفونو نور غیر د احد د دې غربي طرف نور د خرما ونې وې چې ځنګل حیثیت یې درلوده هلته د اسب ځغلول هم څه اسانه کار نه و چې دښمن خپل ټانکونه راولي او حمله وکړي ځکه پیاده خو بیا له ده حساب دی او هلته د اسب سره مسلح راتګ امکان نه و نو د سوارو دپاره هلته هجوم راول صحیح نه و دا په احد کې ثابت هم شوه کله چې دا احزاب غزوه برابره شوه چې ټول کافرانو لاس یو کړی د مدینې او منوره باندې د حملې دپاره نو چې کله دوی راغلل مجبوراً د یو طرف نه راغلل چې د احد دغه غربي طرف و او هلته ورته خندق وکنستل چې هغه لږ ځیم ورباندې بند کړه د خندق غزوه چې ورته وایي دا د احزاب و خندق یوه غزوه ده نور طرف نه امکان نه و نو دښمن هلته محاصره کړه دومره تدبیر سره کار ځکه ته چې د خپل مسلمانان په حفاظت کې سات دفاعي شکل خو به ډیر به هم وي او دې ته خاص توجه وه نو نبی علیه السلام د دې دپاره هم دا انتخاب کړ او پنځمه وجه دا وه چې نبی علیه السلام دلته د ماماخیلو یوه رشته درلودله او خوریان په ماماګانو ډیر ګران وي او ماماګان په خوریانو باندې ودرېږي استقامت کې اگر که تر ډیر نږدې وي نسبتا خو هغه څومره شفقت چې د ماما دی ځکه د مور طرف نه کنه هغه شفقت او خوریانو باندې طبعا ماماګان ډیر ګران دي نو هلته یوه رشته هم وه ځکه هلته آیات کې قرآن شریف په آیات کې ملا پاک نبی علیه السلام ته وایي چې ته دې خلکو ته ووایه چې کم از کم ما سره خو د خپلې سره رحمۍ الا مودتا فی القربا هغه یو ما سره چې یو رشته لرې هغې ته خو له خیال وکوي که نور هیڅ نه وي نو یو وجه پکې دا وه چې هلته د ماماخیلو یا د ماما قومې د مور ګڼې خلک هلته موجود و نو هغوی د نبی علیه السلام یو فطري محبت ورسره د دفاع په وخت کې درلود مننه شیخ صاحب اړیکه لرو السلام علیکم ورحمت الله بیرته راګرځو موږ سره پاتې شئ جناب سیرا صاحب السلام علیکم ورحمت الله تاسو جناب مودې ته سلام ورانې کوم وعلیکم السلام مهرباني جناب سیرا صاحب مفتي صاحب نن دا پوښتنه لرم چې لکه ما باندې ډېر مورکۍ مدې ګرانو او لا ته بخي هغه مورکۍ وای درو دا هغه خاصه نه ده چې لکه چا دې ځای تا وکړو لکه هغه څه قبر مثال جوړول پاتې مرسته ځان ته ځای چې هغه کړی دا لکه مو نه تاسو کله ته کار مو سم لکه دا مو سره مدې خرڅې لکه د مور زنه مخکې لکه مثال دا ځای خرڅه کول تاسو ګناه شته او کنه یو او بل پوښتنه مې دا جوړه ده چې لکه یو خدای چې کوم دشي لکه دې خپل دې دا نه مخکې لکه مو لار کړه او موږ کړه تلې چې او کنه څنګه دا دویمه پوښتنه به تکرار کړو احمد دویمه پوښتنه به تکرار کړه بل پوښتنه مې دا چې مال چې خدای میړه څه مور شي کله کدا خپل ورور افلار کړه تلې چې کنه لکه دې دا نه مخکې تل کاغه سرور مې شي چې وایې ته تلې نه شي دې کنه لکه بل ورونه کړه تلې چې کنه سمه ده بل پوښتنه خوند لري مانه ندی رسولونه بیا خبرات ولته خبرونه ګوره شیخ صاحب ته معلومات درکې شیخ صاحب راځو دا چې رسول الله صلی الله علیه وسلم مدینه انتخاب کړ هلته لاړ هجرت وک په مدینه منوره کې لومړنی کار نسو او دام ډیر اهم ده دا زمونږ لپاره ډیر ضرورت لومړی نبی کریم صلی الله علیه وسلم د هجرت نه مخکې یو سفیر ولیک خپل نماینده خاص چې هغه مصعب ابن عمر رضی الله تعالی عنه بله ولګه زکه چې پخپله دا صورت نه وی جسم دا باډی چې کوم منګورته وي دا د اسلام له نظر ډیر لوی نقش لري
چې مثلا مونږ افغانان یو هیواد کې مونږ چې سفیر لرو نو هغه به د جسمن قوارتن هیبتی او خسته شکل ولري د کې یو لوی حکمت موجود دی صحابه او کې د صحابه په هغه جمله کې چې هغه قوارې نه ډیر خایز درلود نو صحابه ټول الحمدلله نورانی شخصیتونو مصعب ابن عمر په کې امتیاز درلود دا د اسلام نمائندگی کوي نه د مصعب ابن عمر نه د خپل ځان چې زه مصعب ابن عمر نه زه د الله پاک د پیغمبر نماینده یم نو هلته چې لاړه د دا قوارا د دا لهجه او فصاحت چیرته لاړه شیخ صاحب مدینه منورې ته لمړی چې نبی علیه السلام کوم کار کړی دی په مدینه کې لا نه دی راغلی د مخکې ولیک ځکه هلته دا ذهنتونه او فکرونه جوړول دا یو ډیر لوی ایډیا ده د اسلام له نظره چې ته غواړې چې په قلب باندې حکومتو کې نو د سترګو د غوږونو له لارې به داخلیږي چې ستا خلک اعمال ګوري او ستا کړنه هغه ګوري او ستا د خبرې هغه اوري نو دا په زړه باندې بیا حکومت کوي کله چې مصعب ابن عمر لاړه نو هلته فکر وکړه پوښتنه وکړه وایي دلته ستاسو منځ کې د نفوس شخص څوک دی مشر با نفوذ مشر څوک دی نو چا ورته چې اسعد ابن زراره دی اسعد ابن زراره د انصار د مدینې نه دی نو هلته په خپل قوم کې نفوذ هم لري خپل قوم مشر دی خلک ور باندې راټول دي هغه سره اړیکه ټینګه کړل او دغه کور ته ورغی ورته چې رسول الله صلی الله علیه وسلم را لېږلم ځکه هغه نه مخکې د عقبی دوا بیعتونه شوی دي او د مدینې صحایت عمل تکتل چې هغه زمنګ نه نه موضوع نه ده نو هلته یو څه روابط سره قائم شوی وو ډیپلوماسي ډیپلوماټیک رواق مناسبات سره جوړو اړیکې سره برابر وي نو په هغه روابط باندې اړیکو باندې سفیر رسمي التولې هلته چې دا کس ورغه مصعب بن عمر نو د خپل فصاحت او د خپل عجیب جذابیت وجنه د خلک په ځان راغون کړل یعنی دا معنا چې د څه فکر وکړو چې مصعب بن عمر نسبت نبی کریم علیه السلام ته په جزم نه حسابېده یو ډیر وړوکی شخصیت ځکه د اسلام د پیغمبر نماینده و دومره کار کړی و چې نبی علیه السلام دراتک د پاره سل په سلو کې کار جوړ آماده و چې خلک راشي نو حتی استقبال ته خلک و استقبال ته دا کار مصعب بن عمر کړو چې دا خلک دونه جذب کړی و چې دا د نبی علیه السلام د اخلاق د کې معلومېدل د نبی علیه السلام دعوت څه دی څه کوي نبی علیه السلام مخوت برابرې دا او دا کارونه کوي خلکو ته اخلاق خي خلکو ته عفو ترتیب خي خلکو ته د الله توحید خي یعنی څومره مکارم الاخلاق یا ښه اخلاق انساني اخلاق هغه مصعب بن عمر مدینه کې نشر کړ څه مدت بعد چې نبی علیه السلام په خپل تشریف فرما شنو کار ذهنتونه جوړو فکر جوړول دا ډیر اهم دی ځکه دا ډیر ضروری دی د دې کې د اسلام د دعوتګرانو ډیر اهم رول دی بله نبی کریم علیه السلام چراغ نو ډیر یو عجیب کار وک راسن روبرو مخامخ د مدینه منورې مرکز ته رانغه د مدینه منورې نه څلګ بهار د قباء په علاقه کې الته تم شو ځکه دا سیاسي تدبیر دا ځانته او کمال لري چې د خلکو عکس العمل د خلکو کړنه څه د زما پاړه باندې نو دلته تم شو نو خلک د نبی علی السلام دیدار ته کی پاتې شو نو دعوت خلک بتلو راتله چې بس زر راځه دا سه حال چې غوی د شپې ورځې به ناستو چې مونږ انتظار یو چې نبی علی السلام داخل تر شي مونږ ورته آماده یو دا ټول مهارت د مصعب ابن عمر هلته چې کله ورسید نبی علی السلام د مدینه منورې مرکز کم چې مسجد نبوي ده نو خاچا غختل چې مونږ سره لاړ شي ګور دا پخپل د خلکو زونه ساتل چې اوس د حت من یو ځکالته په مدینه منوره کې یو قومي سیستم جوړو قبایلی سیستم لکه زمونږ هیواد کم ده او دا د هر چا د پاره فخر وی چې څوک ما سره پاتې کیږي نو هر چا د وخ مهار نیو چې مونږ سره لاړ شي نبی علی السلام ورته سوی دعوها فانها ماموره زما او خبرې دی چې کوم ځای کې اوخه کې نه استله ځما غلطه یم بیا دوه نه څوک ګیلان کوي تاسې یو عجیب تدبیر نه کار واخست نو اوخه پرې خو د دوه درې ځای کې نه اخر په یو ځای باندې کې نهسته چې نږدې کور الته ابو ایوب انصاری وو نو بس وای نږدې کور خدا دې زل د بام دل تپاتش نو ټول ور سره امن نه کړ او سلام نه نو الته فورا د مسلمانانو د اجتماعي ژوندۍ د ټولنه جوړ کړ چې مسجد ته لومړی لکه څنګه چې د قباء تهدابي خو د مدینې نه بهر داخل تم چراغ نه فورا د ابو بکر صدیق رضی الله عنه اشد مشاور سره فورا مشوره وکړه
نو ویل چې فورا به دا د مسجد ځمکه واخلو، دلته به یو جماعت جوړ کړو. او جماعت د مسجد د مسلمانانو د اتفاق لپاره یوازینۍ وسیله ده، او الحمدلله زمونږ په هیواد کې دا ډیر زیات. مننه شیخ، نور تفصیل ته راځو. اړیکه اخلو. السلام علیکم ورحمت الله. زموږه غوړی. السلام علیکم. وعلیکم السلام. مهرباني. سمه ده، خپرونه ګوره. شیخ صاحب په دې اړه معلومات درکوي. شیخ صاحب راځو بیرته مدینه منورې ته ورځو. مدینه منوره کې به یو انشاء الله، الله دې موږ ته ټول ورولي سره د قدرمن لیدونکو. نو کله چې د جماعت تهداب او بنسټ کې خودل شو، د هغې آبادۍ لپاره ټولو ته حق د شرکت ورکړل، پکې کار وشو. رسول الله صلی الله علیه وسلم په خپل لاس مبارک باندې د جوړولو چارې پیل کړې. دا چې کله مکمل شو نو دلته فورا په دغه اولنیو شپو ورځو کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم د ښکلي تدبیر نه کار واخیست. نو لوی تشکیل جوړ کړ، لکه موږ تاسې اوس ورته احصایه تذکرو پروګرام چې کوم دی، د دغه سی پروګرام لپاره فورا نبی علیه السلام ویلي چې دغه د مهاجر چې دی دا به د دې انصواري رور، دا به رور ولیکل شي په تذکره کې. دا یې د رور شو، یو د مدینې سړی، یو د مکې سړی، دا سره ورونه شو. داسې ورونه چې یو بل نه به میراث وړي، لکه څنګه په تذکره کې ولیکل. خو چې څنګه سکه ورونه دغسې، دې ته مواخات وایي. او دا د اسلام په دې تاریخ کې ډیر مثبت او د ډیر د ګټو نه ډک یو پیغام خلکو ته ورکوي. دا عجیب پیمان، ځکه چې دشمن ونه کولی شي چې تاسو د ولایت په نوم د بل نه جدا کړي. چې ته د مدینې سړی او ته د مکې سړی، ته د فارس نه راغلی او ته د افریقې نه راغلی، نه نه، هلته د مواخات یو معاهده جوړه کړه. دا ډیره مثمره وه، ډیره مفیده وه، د ګټو نه مالامال ډکه وه. هلته چې کله د دوی په منځ کې اخوت شو، نو کله دا مجلس چې ختم شو، هر انصواري راپاڅېده، مهاجر یې د روغ نه چیزو ښه چېرته ځو راځه. ورته زما دغه باغ دی، دې کې د خورما سل ونې 50 تاشي 50 زما شوې. بل زما دغه دوکان دی، دې دوکان کې ما سره ته نیم شریک شوې. دا په خپله د روحیاتو راژوندي کول، هلته د ورورولۍ یو انګازې شوې چې مهاجر د انصواري سره رور شو. حتی علما وایي چې مثلا د یو صحابي څلور ښځې دي، دوه ښځې دي، وایي تاسو که اجازه وي زه به یو ښځه طلاقوم، هغه به عدت تیر شي تی په نکاح. اوس مهاجر څه کوي؟ دا د انصوارو پیشنهاد. او ورته چې دا کور دې تا ته مبارک، ستا باغ دې تا ته مبارک، مونږ ته بازار ستاسو چیرته دی چې مونږ هم ترې خپل کاروبار شروع کړو. ګوره دلته د صحابو په یو بل باندې بارېدل مونږ شو چې زه به قلار پروت یم او ته زما خرچه راکړه، مفته کې نیمه نیمه ځمکه راکړه او نیمه ځمکه دی ورسره ونه منله. ورته صدق قلبن دا ویلی چې دا مونږ درته به درکړو، وایي نه مونږ به خپل کاروبار کړو. رسول الله صلی الله علیه وسلم یو خدا چې خلک مصروف کړ په کار باندې، بل هلته یې د ورورولۍ یو محبت او فضا رامنځته کړ. دا دویم. دریم، په مدینه منوره کې د سفیر د لیږل نه بعد، د جماعت د جوړېدل نه بعد، د مواخات یا د ورورولۍ د عقد نه بعد، څلورم کار چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د خپل اداره را جوړه کړه چې اوس به اداره څنګه جوړیږي، دلته به څوک کم بخش کې کار کوي. نو دې دپاره نبی کریم صلی الله علیه وسلم داسې عجیب تشکیلات جوړ کړل. بله، دغه تشکیل د چې کوم اداره نبی علیه السلام جوړه کړې، یعنی صحابه وایي، تاریخ هم وایي چې د صحابه ټول کورونه هلته تقریبا 130 کورونه. نو په دې وخت کې رسول الله صلی الله علیه وسلم په یو اداري تشکیل باندې کار وکړ. هغه کار داسې و. تفصیل ته راځو، خو اړیکه اخلو. السلام علیکم ورحمت الله. مصطفی، ستړی مشې، مهرباني. السلام علیکم جناب کی راته. سلام علیکم سلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مہربانی ورو زمبے جہا تعالی پاسو تا جناب مولوی تا اج دن اور دنیا و اخرت کی تکلی دے خط کو ذات دی سنو تا دی جواب بنا وتا وے امین تا سرا او دی ما جو پختنی دی زمبے پختنا نه دا
کله دا قران د نشان نازل کتنه دا څنګه یقین اواز د سوره الالاق و چې افراد د مراد د لوی خلاق او د قران د نشان اختتام دا په سوره الحمدلله شریف شوه دا او د سوره بقره دا په دغه اړه کلی معلومات راکې او ځینو په کومه نه دا چې ما په دې اړه یو نه تاسو هم تاسو ته حتی کده او مونږ دې لري چې وځو مونږ اما کدا روزا ونی نیسی که تو بادر که خیلیه و که خخاره و مساکنه تا تایا دو تا با کن نخطی او کبانی او روزا نیولشی؟ جایز دا او کنه باشی روزا نیولشی؟ او روزا نیولشی که اما دا کسوری نیسی وقتی که تایستی وقتی خیلیه و که خخاره و تا کده غاره که جناب مولی تا بید معلومات داد سامان اخبراوانا گوره شیخ صاحب پدیر دا معلومات درکی شیخ صاحب رازو دیتا چی؟ رسول الله صلی الله علیه و سلم چې اداره جوړول څړول او دا ډېر مهمه هم هم ټول مهم کار دی زموږ لپاره په خپل پکې او درس او زه د خپل هوادوال نه مغختنه دا چې تاسو خپل کلی کې خپل جماعت د سیوی اداره جوړه چې د خپل کلیه مشکلات پر باندې حل کړي دا په خپل هر څوک کولای په خپل کورنۍ کې خپل کور کې خپل گاوند سره د سیوی اداره جوړ شي نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایل چې سلمان فارسی دا فارسی دا د ایران د اصفهان راغلی شخصیت ته حتی د حجاز د ځمکه سره هیڅ تعلق نشته عرب نه ده دا عجم ده عجم د فارس راغلی ده او د نبی علی السلام په مینا کې سفرونه ډیر اوږد کړی سلمان فارسی عجیب خوګه کې سره چدې او شیخ خپل علاقې راغلی ده د مدینه منورې پر رسیدلې نو نبی علیہ السلام په خپل تشکیلاتو کې دا اشد مشاور د نبی کریم شو صلی الله علیه وسلم ډیر لوړ مقام ده یعنی رسول الله ته مشوره ورکول وشاورهم فی الامر یعنی وشاور مشوره کول سلمان فارسی سره نو دا اشد مشاور تشکیل کې ولیکل شو دلته دا سه ذهنیت جوړ ک چې د ستاسو دراټولېدو د اتحاد سبب لا اله الا الله محمد رسول الله نه جبا نه سمت نو دا اداره شو بیا ولیکل چې د افریقې نه یو کس دی تور رنګ دی د افریقې اوسیدونکی دی رنګ نه تک تور دی دا زموږ د مسجد نبوي مؤذن اعلی دی رئیس المؤذنین د ټول مؤذنان به د ده لاس لاندې کار کوي حتی کم صحابي چې د اذان خوب لیدلی دی چې د اذان څنګه راغی عبدالله ابن عبدربهی نو هغه ته ویل چې ته لاړ شه اذان خو تا په خوب لیدلې ده ظاهرا خدای امتیاز ده وو ته بلال ته وایه رضی الله عنه چې هغه بیا اذان وکړي بله نو د رنګ نه تور د زړه نه سپین شخصیت د عرش په منارو کې د پیزار اورېدلو والا شخصیت هغه مؤذن رسول صلی الله علیه وسلم شو ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ د نبی علیہ الصلات والسلام معاون اول شو کنه او دا تشکیل چې کله د شي عجیب تشکیل راغی چې د نبی علیہ السلام د خاندان نږدې خلق عباس رضی اللہ دا لګلری پات شو کنه ترې ده دا چې ورسته راځي بیا مسلمانۍ هغه دومره قرب په منزلت باندې د الله وی خدای اداره د شي جوړه ده یعنی د خپل ولی لحاظ پکې نشته ده دا اداره چې په دې رقم باندې را جوړه شو نو دنیا او دنیاوال ورته حیران شو چې دلته کله ته جماعت ته ننوځي نو د نبی علی السلام اقامت ویونکی چې دی نو هغه یو کس دی عبد الله ابن مسعود د بدن نه ډیر نری دی هغه اقامت وی رسول الله صلی الله علیه وسلم مازن د افریقا یو کس دی او اشد مشاور د ایران نه راغلی دی په دې ځای کې د نبی علیه السلام یو کس انتخابي غته حذیفه وای چې نبی علیه السلام به غسر هغه خبرې کولې چې نور صحابه سره نه کولې د اطلاعاتو خاص استخبارات والا یو کس دی حذیفه ابن الیمان صاحب سر رسول الله صلی الله علیه وسلم نبی علیه السلام غسر داسې خبرې شری کولې چې هغه عام اداره کې دغه شرکت نه وګوره د استخباراتو لپاره دا سره شو اشد مشاور داشو دا اداره جوړه شو اوم لیدل چې په لس کلونو کې د لس کلونو په جریان کې اوس چې موږ دلته په کابل کې مناسبه ماته سره
او د خلکو سره دین خبرې کوو د عامه ادارات بلې عامه مون کنټرولي عامه مون ته دا شی خي چې اداره دق دې ته اداره وي و چې توي بلال رضی الله عنه عبد الله بن مسعود رضی الله عنه فلان فلان صحابه رضی الله عنه نو دا د ادارې تشکیل دې مون ته یو یو لوی هدف راک اوس کوم غوړز مون په کلی کې مثلا ګډوډي نو جمعه جوړ د الحمدلله پار کلی کې مسجد شته کنه نو اداره به دغه شي چالت د تقوا معیار وی او خلک تر غوند کې او د وی سر د مشوره وکړي چې د جماعت او د کلی د مشکلات را د استا په غاړه شو که بهر ته څوک تل زمونږ په نمائندګۍ خبره کول نو تبځي قوارینه به دا سړی شکل نه کنه هغه جوړي مؤذن بته ته فکر وکړي چې زمونږ کلی چې جوړ شو نو ولایت هم جوړ شو چې ولایت هم جوړ شو نو هوا جوړ شو معنی شیخ صاحب اډی خلرو السلام علیکم رحمت الله تاوله فکر کوم اډی کې پریشوي شیخ صاحب دې تر اګرزو رسول الله صلی الله علیه وسلم ولی اصلی وطن ترانه سره دې چې مکه معظمه فتح شو مسلمانانو فتح کړ او راغل خو بیا هم نبی علیه السلام په مکه معظمه کې پاتې نشو بیر تلاړ دویم وطن چې مدینه منوره و اصلی وطن ترانه او دا یو حقیقت ته چې ما مخکې ویلې دا مغه تاییدات د پاره چې نبی علیه السلام تدبیر ډیر اعلی د عقل د بشر نه نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې د حجاز په علاقه کې او نږدې انوال تاخیری غزوه چې واغه د حنین د حنین غزوه دا چې تبوک به ورستنه دغه به لری د حدوداتنه نو هلته چې کله نبی کریم صلی الله علیه وسلم دا غنایم ټول راوړل او تقسیمات شروع کړل نو د مدینه خلکو ته ډیر کم شی ورکړ په نور خلکو باندې ډیر تقسیمات وکړل حتی سلسلو خان یو نفر ته رسیدلی دی عقرا ابن حابس نوی اسلام ته راغل دغه ته سلسلو خان ورکړ نو انصارو ته ګیله پیدا شو چې دا اوس څنګه حالت دی ځکه کله کله دا د حکمت کارونه داسې وي چې د هر چا فکر ورته نه رسي نو په خپل منځ کې څه خبرې شروع شوې چې نبی علیه السلام ځینې کسان په امتیازات ونازول او څه داسې مادیات ورته ورکړه چې مونږ یعنی ظاهرا خو زمونږ حق وایه دا خبره د نبی کریم صلی الله علیه وسلم حضور ته راورسېده دربار د رسالت نو بیا فورا مجلس وکړه ځکه څوک چې یو څه په زړه کې لري او نقد کوي نو د هغه اورېدل او د هغې جواب دا د هر مسؤول مسؤلیت دی بلې نبی علیه السلام وفرمایل چې تاسو ته خبره کوم انصار فلانکي قوم سلو خان ځان سره واخیسته لاړل فلانکي قوم دومره ګډان په غنیمت دام لاړل فلانکي نمونه د قومونه اخیستل هغوی دومره نقده پیسې واخیستلې هر سړی لاړ د انصارو خلکو رسول الله ځان سره بوته مدینه منورې ته تاسو به کوم یو خوشحاله د تکبیر اوازونه جګ شو چې موږ د دنیا د هر متانه تیر موږ په همدې خفه وو چې اوس مالم لاړو رسول الله صلی الله علیه وسلم چیرته مکه فتح شوه کنه او مکه کې پاتې نشي موږ په دې خوشحاله یو چې نبی علیه السلام موږ سره لاړ شي او دا د انصار لپاره یو امتیاز شان دا خو ظاهرا د نبی علیه السلام یو یو مدبرانه عمل وو خو حقیقتا دلته نورې خبرې پکې وي لومړی دا و چې د نبی علیه السلام مقابله هغه د مادیاتو د پاره نه و بلې یعنی د خپل زمکه د غټولو د پاره نه و د اسلام د نشر او اشاعت د پاره دا به ډیر اهم بس ځکه نبی علیہ السلام چې کله رامغې اول ته د فتوحات وشول ته هر چا فکر کې او څه ګرځیدل رسول الله صلی الله علیه وسلم ویل چې موږ ته خو عقیل صاحب څه زمکه نه د پریخي او د دې لپاره د مکه معظمه د پاره والی موټاک چې زه خو به بیرته زم مدینه منورې ته ځکه کچیرته رسول الله صلی الله علیه وسلم په مکه کې پاتې کېدلې نو دا معنا چې د کم هدف د پاره مدینې ته تلې و هغه هدف نو ولته قطع کېده ځکه ما مخکې چې ولته هم دا و چې دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم رسالت دا موقت به زمان او به مکان نو هم به زمکه لاندې کېږي د اسلام دین لپاره او هم به دا ایډیا او فکریه به نشر کیږي نو د خنه شر د لپاره ځکه کچیرته رسول الله صلی الله علیه وسلم په مکه کې پاتې وینه او بکر صدیق په مکه کې وای عمر صاحب رضی الله عنه په مکه کې د خلافت سلسله ته شروع کړه نو هغه څه چې د مدینې په جغرافیه کې مسلمانان ته پلاس راتل بیا هغه منفی کېدل دا معنی چې د نبی علی السلام متابعت صحابه د لپاره لازمي و ضروری و نو ځکه نبی علی السلام هغه ځای انتخاب کړ چې دلته زمانه ورستو زما دین به ان شاء الله نشر کیږي او د الله خو خمد نو ځکه نبی علی السلام بیرته خپل مکه معظمه تشریف فرما مننه شیخ صاحب اړیکه لرو السلام علیکم ورحمت الله السلام علیکم ورحمت الله
وعليكم السلام ورحمه الله. السلام جناب الشيخ سيف السلام. وعليكم السلام. تم ستوديو مش مهرباني. مسيرتي دي وفختنا من الرما وفختنا من الرما كبيرين كشيء حصل شيء. مهرباني. وفختنا داتي دا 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 يخبرونا كيف قال لك اذا فشي انه زي ما خش على شو. قبل لا شي موريسة محترمنا دا فختنا الرما شيء. دا موبايل كشيء سوق فرنش ريبات شيء يا صوتية دا شيء او يا جولي يا اوري. فدغه کې بعض خلک دغه کې چې داخنه دي نو دا څنګه دي دغه په باره کې مولوی صاحب ماته معلومات راکړي او بل دا مولوی صاحب چې یو څوک د خپل ژوند ملګری لکه بیخي د ماشومتوب نه تر اخره پورې دي چې یو هغه ملګری نه خوښېږي هغه د ژوند ملګری نه خوښېږي مګر دا د کورنۍ په هغه باندې فشار اچي په هغه باندې ډېر مشکلات دغه کې هغه بیخي تکلیفونه هم پیدا کړي په همدغه وجه باندې چې زه باید بل واده وکړم هغه کورنۍ ورته نه کوي دغه بعضې ګناهونو سره مخ کېږي لکه انسان دی سهو اشتباه کېږي په دغه کې د کورنۍ ورسره ګرام ده که نه ده دلته د کور مشر مطلب لارې نه شته او ترولیم د ترلورې کوي د کور ترولیم ورسره لږ دغه کوي چې نېکېږي واده ته په دغه کې مامي صاحب محرک ورته معلومات راکړي یعنې کورنۍ نه پرېږدي چې دویم واده وکړي سمه د خبرونه ګوره په دې خصنه سو پرون مفتي سم مو غږید شیخ صاحب په هم رڼا واچي شیخ صاحب راځو موضوع ډیره فراخه ده ان شاء الله پر تاسو خبرونه کې به نورم په تفصیلی ورشو خو به لیدونکو پښتنو ته راځو احمد میخیل پښتنو په ما باندې مور ډیره ګرانه و والد را منه ګرانه و د هغه وفات شوی د هغه د قبر خوا کې می ځان ته خپل ځان ته قبر ځای پرېښی ده چې دلته به زه ښخ شم وي دا خو به جرم نه وي لږ وضاحت کوم یو دلته د علماو یو نظر دی چې د قبر ځان ته ځای مشخص کول شرعاً څنګه دی د شرع له نظره ځان ته د قبر ځای مشخص کول مشکل نه بلکې ثواب دی مثلا یو څوک وایي چې زه فلانکي ځای کې ما دفن کوي هلته اولیا علامه قرطبی رحمه الله په تذکره کې دا مباحث لیکلي دي نو ځکه چې دا نیک ګاونډی په دنیا کې او په قبر کې دا ځان ته خوند لري بله نو دته چې مور ګرانه او په دین نیک چې زه مور سره نږدې یم زه په دې مطمئن یم چې د کتابونو په استناد باندې الله دته ثواب ورکوي آغا چې الله پاک وایي چې نفس په دې نه پوهیږي ما تدري نفس بای ارض تموت هلته مرګ معلوم نه چیرته مړ کیږم نو دا صحیح نه زه په فلانکي ځای کې مړ کیږم دا چاته نه معلومه خو د قبر ښخولو ځای دا د انسان اختیار دی چې خپل ځان لپاره یو ښه ځای انتخاب کړي نو شرعي ته مشکل نشته او دا د مور محبت به ان شاء الله سبب د مغفرت د ګناهونو د دوی او زموږ د ټولو شي بل پښتنه د هغه ښځه چې مړې وفات شوې او عدت یې لا پوره نه وي کونډه پلار ورونو کور ته تللی شي ښه په خلاصو غږونو باید زموږ خویندې وروڼه دا مسله واوري دا د قرآن کریم صریح نص دی هر هغه ښځه چې کونډه شي هغه د کور نه وتلو اجازه نه لري څلور میاشتې او لس ورځې به د خاوند په سوق باندې دا ناسته وي دا د فقیه د عالم نظر نه بلکې دا د رب العالمین حکم دی نو د پلار کرم نشتله د ورونو کرم نشتله چیرته نشتله مگر استثناءات شریعت وي دا یو ډیر ضروری واقع پیدا کیږي نو د ورځې طرف نه ورشي او بیرته فورا شپا کوټه یعنی ډیر وخت بالتنی تیری فارم به بیرته کور ته راځي دې مسلې سره ټوک نه ده پکار زمونږ ځینې دوستان به ممکن داسې وي چې هغه دې ته په کم نظر وګوري بیا چې خاوند مړ شي نو یو شل ورځې کور کې درې ورځې خو بیخي ډېرې ته زیار سر او دا یو زنانه او سرخاکی او خیراتونه وډل دا خو بل موضوع هو دا لازمی دي دې نه دوی خو ځان ته لازمی ګڼل د خوشرت کې دا لازمی نه ده باید لاړ نه شي باید لاړ نه شي یعنی دا معنی باید لاړ نه شي کلاړه نو د یو لحظې د پاره نو بر کور ته براسي نو هلته وخت یې راول یا داسې وادونو ته تا هلته شرکت کول نو دا شرط جواز نه ورکي فقط مثلا علما لیکلي چې یو ښځه ده د خپل اولادونو د نفقې مسوله ده نو دا کولی شي د خپل اولادونو نفقې د پاره چې ګټول د پاره وزي
دا ضرورت شو. نور اسې په مجلسونو محفلونو کې د شرکت د پاره ورځ او دا بیا ناروا ده، ګوره دا د الله حکم ده، حتمن به دا څلور میاشتې لس ورځې د خاوند په سوک باندې په خپل کور کې تیرې، د خاوند په کور کې. مننه. فرشتې پوښتنه ده، یو کال کېږي چې میړه مې وفات شوی دی، لیورونه غواړي چې ورسره واده وکړي، وایي زه نه غواړم چې د لیورونو سره واده وکړم، څه باید وشي؟ شرعي حکم خو ستا اختیار دی، د خور ته وایي چې شریعت کې اصول داري چې څلور میاشتې لس ورځې د خاوند وفات پوره شوې، کونډه زنانه دا خورکۍ بیا د خپل ځان اختیار لري، خو د لیورونو د طرف نه هیڅ اجبار شرعي نه دی او نه دوی حق لري چې دا حتما زمون کونډه د باید مونږ په نکاح کړو. بعضې ملحوظات وي، دا معنی چې دا د اولاد والا وي، اولادونه لري، نو که دلته د خاوند په طرف کې همدلته کوم ځای کې خاوند وکړي نو خپل اولادونه به ورسره محفوظ شي. دا یو د حکمت عادتي خبره ده، شرعا د دې حق دی چې کوم ځای کې خاوند کې دی خوښه. مصطفی وایي کله چې قرآن کریم نازل شو نو چې د آخري برخه وي کوم یو دوی چې اول اقرا دی اوس الحمد دغه مثلا قدرمن رو ته باید ووایي چې قرآن کریم چې څنګه موږ سره اوس مصحف شریف موجود دی، د الحمدن والناس، دا د قرآن شریف هغه اصلي ترتیب دی په لوحې محفوظ کې، همدغه ترتیب دی کوم چې دا اوس موږ د الحمدن په والناس ختمو. خو دا چې د ضرورت د وجې نه سوره اقرا مخته راغله، ځکه ضرورت هلته د ویلو، بیا ورپسې مثلا د سوره مزمل او مدثر دغه ترتیب راغی، دا بنا بر ضرورت. نو کله چې د نبی علیه السلام په هدایاتو سره د صحابه او په زمانه کې دا را جمع شو، نو په اصلي ترتیب آسماني سره جمع شو. د دې مثال داسې دی، مثلا په یو هیواد کې په یو محکمه کې قانون جوړیږي، قانون چې هلته جوړ شي نو 200 مادې 500 مادې وي، مادې اول دوه درې، خو چې کله یو حادثه راځي نو 500 مادې ته ضرورت وي، نو هغه تطبیق کی یو سلو لسمې ته ضرورت وي، اوله ماده په خپل ځای پاتې ده، هغې ته لا ضرورت نه دی راغلی. خو اصلي قانون اساسي د مادي اول نه تر 1500 یا 400 پورې دا مرتب وي. نو قرآن کریم په همدغه ترتیب د الحمدونه توناس په لوحې محفوظ کې مرتب دی. دا چې اسلام د زده کړې د تعلیم دین دی، رسول الله صلی الله علیه وسلم ته لومړی اقرا راغی، که همدا اقرا همدغه دیرشمه سپاره کې دی په لوحې محفوظ کې، خو ضرورت دا و چې اقرا باسم ربک الذی، د امت ته د ویلو ترتیب وښیي چې تاسو باید تعلیم وکړئ، تحصیل وکړئ، تر څو پورې ځان جوړ کړئ، خپل هیواد جوړ کړئ. هغې نه وروسته بیا دا صورتونه راغلي. آخري آیات چې راغلی دی نو هغه واتقوا یوما ترجعون فیه الی الله ثم توفا کل نفس دا وهم لا یظلمون، په دې ختمیږي. دغه آخري آیات ته چې الله اعلان کوي چې ګوره قرآن کریم مفصل تاسو ته نازل شو، نو ډیر خیال به وایي چې آخرت مدلیادونه وسي. نو لومړی اقرار راغلی، وروستی وتقوا یوما راغلی دی. اصلي ترتیب په لوحې محفوظ کې همدغه دی چې کوم موږ سره مصحف شریف. مننه. بله پوښتنه ده، یو څوک روژه نیولی شي خو روژه نه نیسي او فدیه ورکوي؟ نه، دا نشته. دا په ابتدا د اسلام کې ځینې مفسرین او علما د آیات نه په استنباط دا وایي چې لومړی دا و، ځکه دا اسلام د حکمت دین دی، لومړی ځل چې روژه راغله نو دا مانا چې ټول روژه ونیسئ داسې اسانه کار نه و، ځکه عادت ورسره نه و. نو ویې ویلې الله پاک اعلان وکړه که څوک روژه نیسي او که روژه نشي نیولی فدیه ورکوي. بیا وروسته حکم راغی چې نه، فدیه نشته، چا چې طاقت وي فمن شهد منكم الشهر فليصمه، بیا به روژه نیسي، بیا صرف مریض او مسافر ته مستثنا که نور به عام روژه نیسي. مننه. اړیکه لرو. السلام علیکم ورحمة الله. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ستړی مشه، مهرباني. تاسو جناب محمود ملک صاحب سلامونه وړاندې کوم. وعلیکم السلام. یو پوښتنه لرم، چې دوه رکعته نفل کوم ماښام معذنه په درې ورځ کوم غلا کوم، دویم سوال دی چیو؟ هر سوره نمخکې بسم الله. خبرونه ګوره شیخ صاحب، په دې اړه معلومات درکوي. شیخ صاحب راځو، عبدالله پوښتنه دا وایي چې موبایل کې قرآن کریم لوستل او اورېدل څنګه دي؟ موبایل د رسول الله صلی الله علیه وسلم د تابعینو تابع تابعینو داسې د علما او سلف په زمانه کې نو، اوس معاصر یو ټکنالوژي ده، نو موږ د دې لپاره قیاس لرو چې دغسې مسائل چې نوې دنیا ته راځي نو د دې څلور اصولو په قیاس باندې مثلا دا اوس فیصله کولی شي. مثلا زمونږ د خپله مغز چې دی
د حافظه چې موږ ورته وایو دا د میموري حیثیت لري د قران کریم حفظ ده تیار په کال ته پروت ده سو صورتونه عادی ال تقلال میموري کې خاص یو ورته جوړي نو هغه ځکه چې مثلا خبره او شعرونه ترانه هر څه چې د انسان په حافظه کې ځان ځان تخپل ځای لري دا رنګ د موبایل حیثیت هم ده موبایل کې اصلا په میموري کې حافظه کې چې قران کریم پروت ده ته کولای شي چې دا غنه استفاده وکړي کجیب کې دی وی تشناب ته ځې مثلا ضرورت ته ځې شرعي مشکل پکې نشته د معاصر علما هم دا نظر ده ځکه ظاهرا هلته موږ څه نه ګورو لکه موږ په خپل ذهن کې چې په خپل سینو کې چې قرآن کریم پروت دی خو احساس اوس نشي کېدی نو انسان سره څنګه قرآن دا رنګه په دې موبایل کې هم پروت دی نو تلاوت هم پرې کولی شي مثلا جیب کې هم ګرځولی شي خو دا چې اوس مصحف شریف نه زیات ثواب لري یا د موبایل نه دا بیا بل بحث دی ځینې علما دا لیکلي چې دواړه یو شی دي تا دپاره هماغه ویل دي او ځینې علما وایي چې نه که ضرورت نه وي نو بیا د مصحف نه تلاوت ښه دی ځکه هلته یو شی محسوس کیدلی شي لکه ګوته پرې راکش که دا پخپله عبادت دی نو او د موبایل نه بیا نو ثواب به د نسبت د هغې نه کم وي خو موږ تاسې کله سفر کیو موږ ځان سره قرآن شریف نشو ګرځولی موبایل بهترینه وسیله ده چې د هغې ځینه تلاوت وشي امید دا ده چې ثواب یې د هغې سره برابر مننه بله پوښتنه دا وایي که څو د چا مثال یو څوک نه خوښېږي البته خپله کور ودانې نه خوښېږي غواړي چې بل واده وکړي خو خسرګنۍ د بل واده مخه نیسي او هغه دې سره مخالفت کوي د بل واده نشي کولی پوښتنه دا ده چې وایي که چېرته خدای ناخواسته دغه نارینه په ګناه اخته شي خسرګنۍ مجرمه ده زه یو لږ وضاحت وکړم یو دقه مهرباني نبی کریم صلی الله علیه وسلم د ځوانۍ ټول عمر د 15 کلو نه تقریبا 350 کلو پورې عمر ټول د ځوانۍ دا ټول عمر چې دی د دیوی مېرمن سره تیر کړی دا په خپل بصیرت کې مونږ ته یو درس راکړي چې ځکه ټول راز خدیجه الکبرا سره یو مجموعه یو زندگی وه وروسته د ضرورت په وجه باندې چې ځینې قبایلو سره روابط محکم شي نو بیا نور ودونه کړي نو یعنی یوه بیبي یا یوه مېرمن دا په خپله یو د چا لپاره افتخار وي دا چې دویمه بنا پر ضرورت کې نو شریعت کې جواز شته که داسې یو شی وي په دین کې چې زموږ ابتداا د دین نه یو خلاف کړی ده خدای نخواسته چې لومړی واده سړی په خپله خوښه وکړي نو وروسته به دا مشکل نه جوړیږي خو دا چې ابتداا موږ لږ کوږ روان شوي دي مثلا داسې یو څوک چا سره نکاح کړی چې خوښه یې نه ده نو اوس د ده لپاره ضرور او حتمي خبره چې بل واده وکړي ځکه که آینده کې دا په ګناهونو باندې کېږي نو بیا مېرمن ده سره په ګناه کې شریکه د ولی خان پوښتنې ترې ازوی دوه رکعته نفل ماښام کې کوم او درې ځلې سوره اخلاص وایم اجر یې څومره دی یو ځل سوره اخلاص د قرآن شریف د لس سپارو ثواب لري نو درې ځل چې ویل قرآن کریم دې ختم کړه نو بیا په دویم رکعت کې بیا ختم کړه نو دوه ختمه ته ماښام کې نو په دې نه لوی مبارکي شته نو بیا د ختم په آخر کې په خپل هغه د جومات په خلکو صدقه هم کوه سمه ده بله پوښتنه دا ده هر صورت نه مخکې بسم الله وایم البته مانځ کې وایي کولی شي د نفل د کوم نفل چې ترتیب ویل په نفلو کې کله چې ولاد دعالین وایي بسم الله الرحمن الرحیم ورپسې سوره هېڅ مشکل پکې شرعي نهشي جواز شته مننه شیخ صاحب دا چې د خپرونې د پای شوي دي له تاسو مننه کوموالله ګران لیدونکو له تاسو هم مننه چې تر دې دمه راسره وایي تر بیا چې ستاسو په درانه حضور کې حاضرېږو تر هغې مې په لویه مهربانه رب سپار هر چېرې چې یاست روغ جوړ خوشحاله اوسئ لا لیدلو مو مننه